ماښام موږ خپل ټول کاروي کمپلیټ کوو چې کوم کار رانه پاتې شي به راته کې ما ته کمپلیټ ګاري د پته دی اوسګاري ها نو دې کې دوه پوینټ وي یو موږ سره فرنٹ وي او ریئر وي ستا چې کوم ایلیمنټ وي هغه انزرټ کېږي او په ریئر ستا ایلیمنټ چې کوم ډیلیټ کېږي او څه نه کېږي فرنٹ ته به کېږي نو یو ستا فرنٹ دی یو ستا ریئر دی انیشل چې کله یو ویلیوم دی نو فرنٹ او ریئر په یو پوزیشن چې کله یو ایلیمنٹ ته انزرټ کېږي نو ریئر ستا پلس پلس کېږي پلس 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 کلیر دی چې یو ایلیمنٹ انزرټ کېږي چې کله ان کیو کې ان کیو مطلب دا یې پش نو چې کله ته یو ایلیمنٹ ان کیو کې نو یو صحیح شو بیا به صحیح شو او چې کله ته ډي کیو کې نو ډي کیو سره بستا فرنٹ ماینس ماینس کېږي نو چې ماینس ماینس کېږي نه فرنٹ بستا پلس پلس کېږي سوري صحیح شو نو که ریئر کېږي نو ریئر کې بستا ان کیو کېږي مطلب چې ته ایلیمنٹ انزرټ کېږي نو ستا به څه کېږي فرنٹ به پلس ریئر به پلس پلس کېږي او چې کله ستا ډي کیو کېږي نو ستا به ریئر پلس پلس کېږي نو ایڈیشن ها کلیئر دی که راځئ راځئ په دې ورسېدی که ښه جي نو دی خو وګوره ان کیو ایډیشن ایلیمنٹ ټو د کیو ایلیمنٹ موږ څه کوو ان کیو کې به ان کیو چې کوم دی په کیو کې ایلیمنٹ چې کله ایډ کوئ نو ان کیو فنکشن به وي ایډینګ ان ایلیمنٹ ول بی پرفارم آفټر چیکینګ وټ ایور کیو از فل اور ناٹ خو چې کله تاسو فار ایگزامپل امپلیمنټیشن په څه کې کړی ایرې کې کړی دی نو بیا خو به د ایرې سایز موږ چیک کوو ځکه چې ایرې سایز سره اسټیټیک دی دا چې څومره ډیټا سټرکچر دی ټول امپلیمنټیشن تاسو ایرې کې ښه دا لینک لیست کې صحیح شو لینک لیست مطلب چې ډاینامیک ایرے لینک لیست سره ډاینامیک ایرے دا اسټیټیک ایرے دا خو دې کې زیات امپلیمنټیشن خلک دغه کې کوي ایرے کې کوي لینک لیست کې نه کوي کلیئر دی نو کیوں چې کوم دا اوس دا امپلیمنټیشن زه ګورم دا څه کې ګورم دا زه ایرے کې ګورم نو ټول ګورم ودا چې کوي چې کیوں ما سره فل له او کنه دی که کیوں ما سره فل وي نو ان کیوں زه نشم کوله صحیح شو if rear less than n which indicate that array is not full ما سره هغه د سایز برابر نه ان موږ څه نمبر اف element which is present in array نو هغه چې کوم دی مطلب چې بیا هغه وخت کې زه array چې کوم دی then store the element بیا موږ پر rear بالکل ان کیو کولې شم او بیا وسو کوم after adding element in array we increment the rear by 1 صحیح شو اوس بٹ اف rear equal to n نو که rear موږ سره n وي یا greater than n وي the is said to be in overflow condition is the array is full نو موږ ته یو overflow والا condition موږ چې کیوں is full دا کیوں چې کوم دی just like a قطار ته چې کړه د utility store کې ټول کډومبه چې کوم کس ان انټر شي کړه او ټول کډومبه فارغيږي او چې کوم دویم وینه و دویم نمبر چې دریم د چې کوم کیوں داسې نو ډي کیو removal of an element from the queue صحیح شو دې څه کوي کیوں element دا کوي او an element can be only deleted where there is at least element to which at least your element we خامخا نو بیا element چې کوم موږ ډي کیو کولې شو otherwise موږ نه کوو موږ که if rear greater than 0 career موږ سره greater than 0 بیا موږ دا کوو صحیح شو now element at array چې کوم front باندې can be deleted but all the remaining element have to shift it to the left one position ټول څومره elements دي अब زه چې کوم دی دا shift کوم ضرور نه چې شفټینګ وکړو موږ فرنٹ ته موو کولی شو صحیح شو فرنٹ دا بیسټ سولوشن دی یو خدای چې فرنٹ ته خپل ځای پرېږده او هغې ته شفټینګ وکړه یو دا دی او یو دا دی نه ریئر ماینس نه که ریئر هم په خپل پوزیشن پرېږده نو چې کله ته شفټینګ کې نو ریئر خپله یو خپل وخوېږي او وروسته به لاړ شي خپل ایلیمنټ سره به وروسته لاړ شي خو ضرور نه ته فرنٹ پلس کا صحیح شو ښه but all the remaining element have to shift it to a left by one position in order आदि के में यो मसले क्रिएट की तो फॉर एग्जांपल ता फ्रंट मूव को ना उड़ुंबे एलिमेंट होता उमदा से वेस्ट होगा ना वैसा क्यों से शवा अगर ऑलरेडी दे एलिमेंट साइज कम शो दी वक्त बे मुंगो योबल अप्रोच उसको कता सु लिंक लिस्ट की सर्कुलरली लिंक लिस्ट मुंगो बे दा से गोल था ना बे एरे चिकम दे वैसे कोमा एरे बे सर्कुलर एरे का सही शो वो आगे फिलहाल दे लेकिन शो मुंगो जाओ के ब्रीफली हो सही शो यो कंपोनेंट पे डिस्कस को
clear دی او فرنٹ چې کوم دی get the front element from the queue مطلب چې هغه ټاپ والا کوم element دی چې کوم ټول کډومبه لګیدلې دی هغه element صحیح شو نو هغه وخت چې کله queue مو سره empty ني display چې کوم دی مو سره ټول element چې کوم queue کې دی هغه مو ته display کوي اوس کدا سو ګوري نو دی کې فرنٹ چې کوم دی مو سره دا دی د دې memory address چې کوم دی 5000 دی او element چې کوم دی هغه 10 دی index 0 دی داسې 15 او داسې उसका जब फॉर एग्जांपल इनक्यों कोम नो रेयर व प्लस प्लस की रेयर बदल राजी और कजर डिक्यों कोम नो फ्रंट पर जिकम दे प्लस प्लस की फ्रंट पर जिकम दे शिफ्ट की हाँ नो उस मुंग से यो एंड फ्रंट दे यो रेयर दे यो कैपेसिटी मतलब है टोटल साइज सुम रहा दे देखिए जिकम दे कदल दा सुई दा दियो दल्दा पॉइंटर वेरिएबल इस्तेमाल करे दी दा कोड स्ट्रक्चर के करे दे दा कोड दा माफ वक्त नहीं सजिदा दैट ग्रांड कोड लिखी हमारा ग्रांड होने दे ओदा कोड से कम सी की लिखले ग्रांड नहीं सी की लिखले हां सी प्लस प्लस से लिखले हो सी दे प्रिंट एफ दे प्रिंट एफ और डिलीट कीवर्ड माने तो सुन कोई गई ना डिलीट को बेल लाइब्रेरी ने डिलीट चिकम एलिमेंट तो न्यू ना चिकम एलिमेंट तो न्यू कीवर्ड सर वालेगा ना दाव करे देखियो मुझे से न्यू कीवर्ड सर इश्ते सही शो न दा यो आम वेरिएबल लेगा क्यों तो कर दा यो आम वेरिएबल ले मा न्यू एंट मतलब शदीद मा खडेर इंटीरियर साइज वर करे ना वो बेच कल जो दिन कार मुकम्मल को बेस को अब एज डिलीट को और तब तो पता है चलता मा डिस्ट्रक्टर यूज करे डिस्ट्रक्टर मींस चिकम दे मा ऑब्जेक्ट बे रिमूव का ना ऑब्जेक्ट रिमूव को ना पहले मा क्यों चिकम दे हम डिलीट का ना दा वो कंसेप्ट को गदा में रोज पढ़ दो तब तुम रो बे तस्वीर न पोएगी दे बाकी सर गीक्स फॉर गीक्स ما وخت نه ویب سټ خو کنه سین فونډری چې استعمال لکه ګور سر بدر باندې وګرځي دغه د نیوزیلند دی انډین دی ډېر به سیو غټلې بده خدا سین فونډری نه پدینه ما دومره پونو جوړ کړی دي ما ډومبه اپ سین فونډری نو اینه بس بیا راځه دینو ما جوړ کړی یاره 14 15 16 20 نمبر ما جوړ کړی माने ये मास में जोड़ करी टोटल द्रज वर्गा डजोम नो सेनफोन रीमा लेटर हेल्प रखड़े उस दिन मा कम से कम 100 एप्स जोड़ी बेशे सेनफोन री मा ढेर वक्त ढेर जबरदस्त वेबसाइट देखा देखा نه پویم بیا صحیح شو داخله صحیح شو درې فنکشن دا سدي دا فنکشن پروتوټایپس دي ښا دا اوسه پروتوټایپس دي دا ته چې یو به انسرټ والا فنکشن برازي یو به ډیلیټ والا راځي یو به ډسپلی والا راځي یو کیوں ارے دا او دې کیسه ده میکسیمم دا کانسټنټ ده کانسټنټ دا ډیفاین کړی چې دا ویلیو وسی 50 وي نو کتا چې دا 50 ملي کوي صحیح ده ریئر مو سره تاسو ته ماته ویلیو چې ریئر فرنٹ مو سره انیشل سی دوړه په یو سټیج باندې ویني په سټیج باندې سی -1 ماته چې دوړه سي امپټي صحیح شو مین فنکشن ما سٹارټ کوم اینڈ چوائس ویل 1 څه مطلب ویل ټرو صحیح شو کدا ویل ټرو وینو انسرټ الیمنٹ ټو کیون فرست دا ده سیکنڈ ڈیلیٹ کا تھرڈ چکم دے ایسا کا اگر ڈسپلے آل ایلیمنٹ کیوں کا اور فور چکم دے کوئٹ کا مطلب جدی منوزا نو چوائس بتانا والی سکین ایف دا سی کوڈ دے ہاں سکین ایف اور پرنٹ ایف صحیح شو نو تو بدل دے سین والا چوائس راکا چوائس تا ملو شو نو تا تو چ کیس 1 انسرٹ کا ویلیو کیس 2 چکم دے ڈیلیٹ کیس 3 ڈسپلے کیس 4 چکم دے دا نو دم ریکارڈ وانتا سور سے دے کلیئر ہے ہاں وائڈ انسرٹ بس کم دیتا نا بھائی آئٹم علی گانا صحیح شو نو تانے ہم دیجے کہ آئٹم اشتے تا من برنم پاس کو لے شی صحیح شو خودے سے کار کرے دیتے ہیں تان دیجے کہ آئٹم اشتے ٹول کرم بے بدا چکی گی if rear equal to maximum -1 کہ rear ما سروی maximum -1 maximum سے 50 ہے نو کہ rear ما سروی 49 it means the last element ہے it means چې last element دی ولی چې دا کیوں دا دغه دی کنه ارے دا کنه امپلیمنټیشن خو ارے کې دی 0 to 49 څومره ویلیو دی 50 مطلب 50 سره رینج نو فوکف دا وی 49 نو تا ته چې کیوں از اوورفلو بیا انسرشن ته نشي کولای ایلس کدا سي نو فرنٹ equal to -1 if front equal to -1 کا فرنٹ ما سره ني مطلب دا چې د یو ویلیو نشته دیکھیں سر یو ویلیو نشتا نو فرنٹ سکا 0 کا فرنٹ سکا 0 کا اور انسٹ دا ایلیمنٹ
اوس ګورئ دا د اف فنکشن دی ته ورته انسټ د الیمنٹ ان کیو ته ورته چې الیمنٹ چې کوم دی یو مال راکړه چې هغه څه کما کیو کې انس واچوما نو تا آیټم ورکو تا ته وی چې ریئر ایکول ټو ریئر پلس پلس ریئر پلس پلس دی کنه تا ته وی چې ریئر پلس پلس نو ریئر ستا یو پوینټ موو شو سیوا شو او ستا چې کوم کیو ارے ده کې په ریئر پوزیشن باندې ریئر کین بی 1 کین بی 2 کین بی 3 اسم کې دی شي کې هغه آیټم چې کوم دی 8 کو کلیئر دی ها دیکھیے دا چیک کړی دی اف صحیح شو نو دا اف کیو از انیشلی امپٹی اف کیو از انیشلی امپٹی کلیئر دی نو بیا ودا کی پراپر دی ها اوس ډیلیټ کې وسی کی فرنٹ مو سره -1 می نو مطلب چې فرنٹ خوشته نه مطلب چې یو الیمنٹ هم نشته نو تاسو سره وسو کی فرنٹ یا اور فرنٹ گریټر دین ریئر وی فرنٹ greater than مطلب چې فرنٹ د ریئر نه وړاندې وي او دا پاسبل نه نو دا به اله پاسبل چې یو الیمنٹ هم ني صحیح شو نو تا ته چې کیو انډر فلو ته نشي کولای ډیلیشن نشي کولای اذروایز وتا ته چې کوم دی هغه فرنٹ ولا الیمنٹ وتا ته شو کی او تا ته وسو کی فرنٹ په +1 کی او ما غستا خبره چې کوم دی دا غو کی ډسپلی کې کدا سو ګوري نو تاسو یو انټای شته فور لوپ ویریبل تا ته کې فرنٹ موږ سره ایکوال ټو -1 ویني ته چې کوم دی کیو امپټی ته کې نشي کولای ډسپلی نشي کولای او کدا سینی نو تا ته وای چې کیو از او دلته یو سلیشن مشو مته نیکسٹ لاین تر اپ شو آی چې کوم دی فرنٹ نو مته ته ډسپلی کوي کا نو دا وځي چې کله جاوا کې کوم نو بیا وځو خپل کوډ لیکا اوس خپل کوډ به تاسو بدی د مشدي کو به دا خو تاسو صرف د پیپر پوینټ اف ویو سره کوم سبا تاسو د سولې کوي بیا به تاسو دې کې دا ایکسپرت یو په کوته باندې کوي اگر کوډ ټول کوډ دینه بدل دی صحیح شو صحیح شو نو تاسو بدل تاسو آی ایکول ټو فرنٹ نه سٹارټ کیږي سر نه سٹارټ کیږي فرنٹ نه سٹارټ کیږي کیونکه فرنٹ نه سټایل ایلیمنٹ کو تاسو ما انسرشن ډیلیشن کړئ سمره او آی لیس دین ایکول ټو ریئر فرنٹ نه والے ریئر صحیح شو آی پلس پلس ہوتا بچو کیوں ایلیمنٹ سے اب ټول ډیفرنٹ کی صحیح دی دا چې څوم فنکشن یې ټول کړم به دا بزواله ما دا هم پکې امپورټنٹ دی سټانډرډ انپټ آوټپټ د باره دی هیډر فایل دی دا مې بي چې دا د هیډر فایل نه کلیئر دی او انټ مین دینه به سٹارټ شي دا انټیجر چوایس دی وایل 1 دا هم صحیح دی صحیح شو ها ولې باندې کوي ها تا دا چاوي چې کوي प्रिंट हम सर्च कर अरे ना गए ऐसे प्रिंटर को बस रिप्लेस को पैसे لتا زخم پرنٹ اف هم کار کوي وره او کنه پرنٹ اف هم کار کوي دا څنګه نه چې کار نه کوي او غندې به چې کنټرول اف دباو کو ریفریکټ نه ہوگا دا ریفریکټ کا یو بس ریفریکټ کا ال دور کا پرنٹ اف سرچ کا بس سرچ یو تو ته چې دا اوس ریفریکټ کا دا اوس چینج کا سی آوټ کا خدا دې بریز سره ویا سکی یا خلک نه چې دا ټول لیکه او کوټ مې ته له وېستو صحیح شو صحیح شو صحیح دی ولا لیبل خو دې وایي while label unconditional jump थे هغه experts نه کدا کوي او compiler هم نه وخی څه صورتو کې compiler وایي چې دا مته چې مال زور راکړي رن به کو دومره دا فنکشن نشته فعل حل کنه نو ځکه تعالی ایرر درکې او یو د بل خبره چې موږ یوزینګ نیم سپیس اسټډیو او شیزونه نه استعمال کړی ځکه
The expected primary session token before say the function exec was not declared in this scope. Exec was not declared in this scope. No for sort of the system dot exist हुई हुई है उस राजू खपल functions पूरा complete ये शो न टोलो कुम बे insert थे टोल वो कुमा ये बगीचे में user mix सही چې سب چینج کوي تاسو ماته وای دا جست تاسو موږ کوډ خپل ولیکو دا اوس په کاپی رن کوو انا یقینو کې تاسو ټیچرانو باندې نه کوي څه راو دا دوه کوډ تاسو لګي و پی شي ما ته پته راغله هي بس دا وګور یا کله بس سی خو لیکلې دي سی لیکلې دا ورته زرتاش زكي أفريقي ذاكر کوم سټاف لکه دې چې کوم خپل د سټارټر راکړي سر کې ټول دا ورته به کاږي نو تاسو بیا دې خپل اندازه والي نو دا زرتاش د دې سټوډنټ اوسه دا نه ذاکر شو ها ذاکر وته کړی لکه سخت دی سخت دی نو سخت ډیک شو خو کار وته کوي کنه او کار مې یاد نه په ویواله څه بدی شي شکر واسي دا سیم یو کس ته جوړ په وونه دا څنګه او دا فیصل لکلی او فیصل ودا سوي والي دې فیصل لکلی یو ټیچر وکړ اسلام شاه اډا کې څه شي هغه ډیر کو اسلامي ټیچر اوګه خوګه اسلامي ټیچر درځي هغه وی بس ما مرزي کوي دې په اړه باندې زر زکور ته او دې ولا کو نو ورو سفارش پروجیکټ Ja, das. Me خير why delete the delete ne pehla chekam de da define maximum سر ډیلیټ یو دغه شی دی او دې دا غلط کړی دی ها delete چekم دی یو خبر یاد ساتي خپل
دا خپل نو سینټ فونډري والا د غریبانان دوه شي دي چې دا دی کوم ځای باندې ران کړ خ ډیلیټ چې سی کې چې کوم دی غری ضرب نه سی پلس پلس کې نه دی سی پلس پلس کې دی سی پلس کې ریزرو کیورډ دی آی کې نه دی دا وې صحیح ہے نو که انزرٹ کوم ایلیمنٹ نو ماته انزرٹ ایلیمنٹ ان کیوں ما 45 کو بیا ماته وی چې انټر چوائس ما 1 کو بیا ماته وی چې وکا اوس دې کې ایگزیکټ نشه ښه وسلی دا بیا ز خپل دې من نه بیا بندو تم چې 45 چیک په بیا لګي صحیح شو 3 ایلیمنٹس ما انټر کو زه دا 3 وړه پرنٹ کوم نو ماته 45 54 40 او که زه اوس ډیکیو کوم نو کوم یو ایلیمنٹ پینټ لري کېږي 45 نو چې زه کله فور ایگزامپل 2 کوم نو ماته 45 دغه شو او که 3 دغه کوم نو ماته 45 که زه بیا کوم 2 نو بیا ماته ډیلیټ شو بیا زه یم 3 نو بیا ما سره یو ایلیمنٹ دی که بیا 1 نو زه بیا دوم 67 او بیا مې 1 او بیا مې 455 او اوس چې کوم دی 3 نو ډسپلی شو بیا هم 2 نو بیا ډیلیټ شو 3 کلیر دی پویم کوم اوس په کاپی کې ها دې دا دې کوي کوي پویم کوم نو پوي وم کوم دې له ګره شي جی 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 ها څه چینج پکې کوي نو دا چې کله کانسټنټ ویریبل موږ جوړو کنه ګلوبلی ناغه بیا موږ داسې کوم ته زیرو ډیفاین کوم ماکس سره یو کانسټنټ چارج کې ماکس راي 50 وي بس دا نه چینج کیږي دا نه چینج کیږي دا به 50 وي او کانسټنټ یو بل خبر وایي د دې چې څومره ویریبل موږ ټول سمال کې لیکو دا موږ ټول کیپټل کې لیکو دا کانسټنټ ایدا طریقه دا هیش ډیفاین ماکس 50 دا وجو global love definition was int max is equal to 50 وکم بس هغه بیا ټول global دا کوي کنه لکه وکم ناس ته تاسو اوس ویریبل اوس چینج کیږي اسی هغه سیم واچو سي ها استاد څه وایي چې کیوں ارے واز ناٹ ډیکلیئر دا چې کوم دی د میکسیمم چې کوم دا سایز دی میکسیمم دا یو ویریبل نشي کېدی لکه بره چې ما دا کړی دی نو میکس ما هر ځای کې دا استعمال کړی دی نو ځکه دا مسله کېږي نه دلته بوزو بیا هر ځای کې بیا دا چینج کوم مسله دی بیا دوباره چینج صحیح اډیر دا وکړي فرنٹ اور مو سره انیشل به ټول په 0 په لسانی وي راکې کا پیچھے راته وکړه کزل د وایل 1 په ځای لیکم ټرو هم به صحیح وي او وایل 1 مته هم ټرو دی کا غټه نوړې دومره د نازمي ټایم وایلی په 0 باندې بیا دې نه چلیږي صحیح شو اوس ګوره انا سړي چې ول 0 بیا ونه چلیږي او به فالس ټول کوم به موږ سره یو د انکیو دا انزرټ چې کوم دی دا څه برابر دی چې دا ویب سټ ورکړي دا موږ سره برابر دی او دې کې دا ډل چې کوم دی موږ سره برابر دی دا ډل چې کوم دی موږ سره برابر دی دا انکیو چې کوم دی ویلیو انزرټ کوي او ډیکیو چې کوم دی ویلیو ډیلیټ کوي او ډسپلی خو څه پته ویلیو ډسپلی کوي چونکه دا ټول هر څه ما یو فنکشن کې لیکل نو دا ما فنکشنز چې کوم دی درې ډیکلیئر کړ انزرټ کړ کیو ما یو ارے وشته دا انیشل سایز څومره دی ما ولې بره وشته دا ما ګلوبل ویریبل ډیکلیئر کړ نو دې مین فنکشن کې هم استعمال لیشم دی اوس دا ګلوبل ویریبل دی صحیح شو نو اوس دا ارے د هر ځای کې اکسس کوم بیا ما څه کول دا ارے ما پاس کول یو نو یو د فنکشن ته هو بیا ډېر غټه لانجه بس ما یې نه ځان بچ کو صحیح شو او ریئر چې کوم دی هغه ما سره یو خبر یاد ساتئ دا ما سره کیوں دا نو دا 0 پوزیشن دی دا -1 دی د لومبه دا فرنٹ سوري ان باندې فرنٹ او ریئر چې کوم دی دا ما سره پوزیشن کلیئر دی ها
دلته دراغه مین فنکشن په ټول کړم به سٹارټ کیږي تا ته وایي چې ته انزرشن کول غواړي ډیلیشن کول غواړي کدا کول غواړي که کیس 1 تاو کو تا انزرشن کو که کیس 2 تاسو ورکو نو ډیلیشن او کیس 3 تاسو ورکو بریک اوس تاسو کول غواړي ماته یو کس ټول کړم به تاسو 2 ورکو 3 ورکو یا 1 ورکو څنګه انزرشن ډیلیشن نه کو ډیلیشن ایګي ورکو سبا تاسو 2 انټر کو چې 2 انټر کو نو دا ټول کړم به راشي دا به کال شي اوس دا دوی اف فرنٹ ایکوال ټو -1 فرنٹ ما سره دا د وسه شو شي دا د وشو شي د کیو انډر فلو کیو سره انډر فلو مته چې هغه راغی ما دا خبره ټیک ټوک ټیک نه کیو کیو क्लियर रहेगा नंबर और ऐसे देगा उस दे अब्दुल्ला भी कहता है इंजर उसको फॉर एग्जांपल दस 3 दबाओ को उस दे होता है टूल ग्रुप में से चिकेगी 3 की वजह से चिकी एफ फ्रंट इक्वल टू -1 था तो वे क्यों इज एम्प्टी उस बता में डायरेक्ट चीज उडुंबे द्रेवाड़ कीवर्ड वो चेक को उडुंबे सर की कम दावर के बस क्लियर रहेगा that's all check होगा या तो क्यों इज एम्प्टी न शो उसके इंसर्ट था सु 1 वर्ग को नसब ही نو دا د ټول به چیک شي چې دا ریئر کو چې کوم د میکسیمم نه دی میکسیمم دا ته وی چې ریئر دلته 49 خونه دی نو ریئر څه دی دا په حال -1 دی 49 ته خبره نه رسېږي کلیر دی نو مته چې دا پارت چې کوم دی ډیسکارډ شي ال سره راشي دلته ټول به ته وی چې فرنٹ خو -1 نه دی چې بالکل دی دا ته وی چې فرنٹ څه کا 0 کا فرنٹ بس شي 0 وشي That's student if dang means دا if دا دی بیا else نو بیا دی کې یو بل کنډیشن else کې د یو بل کنډیشن چې صحیح شو insert element for in q تاسو ورکو صافو فرنٹ دی 0 کو هوتا تاسو element راکا دا element let's suppose تا د ورکو 49 بدل د بس راشي اوس ګور دلته لار راغلی نه دا ته وی چې rear equal to rear plus 1 کا rear هم چې کوم دی plus 1 کا نو فرنٹ او داغه بس داسه شي دلته وشي دلته وشي دا به شي او دا به شي کلیئر دی باندې او ستا کیو اف ارے rear کې وسو چې 8 آیټم واچي آیټم کې 49 دی Q of array سره تاسو rear equal to rear plus 1 0 ده کنه نو دا د Q array 0 ده کنه دي کې وسو واچي 49 واچي اوکې اوس دوباره تاسو بیا دوباره چې کوم د سنټر کو اوس تاسو انټر کو فور ایگزامپل ډسپلی چې ښه ډسپلی نه انټر کو یو بل ویلیو انټر کو تاسو دوباره بیا سو کو 1 انټر کو چې 1 هم انټر کو چې دا لوپ کې دی اوس ګور د پرنټ ټایپ هم کار کړی دی یو معنی نه ایرر نه ورګي تاسو ما پیل نه وای د سی پلس او کې سی پروګرام ټول انکلوډ دي نو 8 آیټم stdio standard input output کې رام راځي صحیح شو نو دلته وته وی اف real equal to maximum اوس تاسو بیا وای چې real 49 برابر خو نه دی وته بیا نه دی 50 minus 1 49 نه دی بیا نه دی نو چې نه دا هوښتنه شو تاسو وی چې اف front equal to -1 front برابر خو equal to -1 نه دی ته وته یاره نه دی چې نه دی نو دا یو لاین چې کوم ډیسکارډ شي دا فرنٹ equal to 0 دا ډیسکارډ شي تاسو بیا دلته راشي صحیح شو ځکه کته وګورئ د اف باډي شته نو اف په څومره الیمنټس چلی څومره لاینز چلی کم یو بچلی چې کله دا صرف ټرو شي نو صرف دا فرنٹ equal to 0 بچلی نو دا اف پورې دا راځي کلیر دی دا ته وی انسرټ الیمنٹ فور ان کیو صحیح شو نو دا چې کوم دی ته الیمنٹ انټر کې چې الیمنٹ ته انټر کو فور ایگزامپل لیټس سے ما انټر کو 51 نو دلته بس تاسو شي rear by equal to rear plus 1 شي rear by equal to rear plus 1 شي rear equal to بدل داسې شي 51.8 نو دلته بس راشي 51 بشي rear equal to دا بشي rear بدل د شي دلته rear ما دلته شي دا دلته clear دی اوس array of rear چې کوم دی 1 دی کنه نو کیوں array 1 کې وسه 8 شي item سره 50 clear دی بیا به کوم دی کو فور ایگزامپل د دراغه عبد الله او دا انټر کو 3 ته ډسپلی کې
چې 3 ته انټر کوم دی بدل دراشي دلته اوس د فرنٹ equal to -1 دی فرنٹ خو -1 نه فرنٹ سره 0 دی کلیر نه دلته براشي ایلس او ته وی کیو دا I equal to front وکي I څه شو نو I equal to څه شو 0 شو 49 ون شو یار I less than equal to rear دی I داس یعنی 49 دی سجو I less than equal to rear څه دی اوس 1 دی 0 less than equal to 1 شو او I با پلس کیږي کلیر دی او دلته براشي دا تبا ټول کوم به کیو اف لومبه 0 کنه نو 0 بتا د پرنٹ شي کلیر دی مې بتا سو شي 1 به پرنٹ شي نو دا د وسه پرنٹ شي 49 به پرنٹ شي او 50 به د پرنٹ شي صحیح شو اوس تاراغي بیا چې کوم تاسو انټر کو تاسو ته انټر کو 2 انټر کو اسه دی ا ډیلیشن دی نو دا براشي ټول کوم به ډیلیشن دا ته چې فرنٹ خو -1 نه دی نو فرنٹ -1 نه دی او فرنٹ چې کوم دی ریئر نه ګریټر هم دی نو دا باندې چلیږي دا ایلس پورشن به چلیږي تا ته وایي چې کیو اره فرنٹ ما ډیلیټ کو فرنٹ سره 0 دی کنه فرنٹ خو سټیل 0 انده دا وایي چې اره اف 0 49 مته شو چې دا ما ډیلیټ کو او ستا فرنٹ بس کی اب فرنٹ پلس کی فرنٹ +1 به کی نو ستا فرنٹ په دې ځای ته راشي نو ځاسه شو دا ډیلیټ شو حالانکه ډیلیټ نه دی صحیح شو ستا فرنٹ موو ترجیح ته بیا ما ډیلیټ فنکشن لګولې شو ډیلیټ کیورډ چې سره عدد دې یو طریقه ده بعد جاوا دا یو ډیر غټ ایرر دی او دا ډیر غټ ایرر دی خدای ډیر سمپل پروګرام دی دغه وته ټیچر دوکا کوي ویشوي او دا یو غټ سیریس ایشو دی یار ته دې په اساس تا به هری فیل شي به وځه زګي دې لپاره بیا موږ یو کنسپټ وو کې وي اوس کا ته به منو شوې په دې باندې اوس دا انګلیس راغله انګلیس کې خدا سره راځي چې سرکولرلی انګلیس دی دا سرکولر ایریا سوري اخیری او بیا دا وته دا ډېر سیکشن په دومره ایزي نه دی او څنګه ډېر فلو کې به راځي دا زم بڑوي او سټې کو دا سره چې بس نو یو اسانه سوالونه پیږي سوالونه دی وس تاسو وداوي چې کیو کوډ لیکي دی کیو کوډ لیکي مثلا صحیح شو کنه نو فرنٹ equal to front plus the front اوس دا شو اوس دوباره پرنټینګ کوم اوس د دې پرنټینګ سره تعلق دی انسرشن سره تعلق نه دی مسئله نو چې تا بیا ډیسپلی والو نو ډیسپلی بدل دراشي اوس وتا ته وی چې فرنٹ خو -1 نه فرنٹ خو -1 نه خو 1 دی نو دا ټیک شو دا وایي کیو اوس ته وی چې I equal to اوس I به 0 نه کتا سٹارټ کول نو بیا وتا دا پرنٹ کول اوس I تاسو نه سٹارټ کړی دی فرنٹ نه سٹارټ کړی دا وسه نه سٹارټ شي I به شي I به د 1 شي او 1 on 1 یو الیمنٹ دی کنه ریئر هم باندې نو تاسو صرف دا یو الیمنٹ دیکھو سره راځي بس سم مسالې ماته تر ډیسکس کړه پاتې دا بجاو کړه ما سره کې دا چې کوم د خوشې کار